د نن ورځې مهم خبر فضلي د تیرو 20 کلونو پروژیان د طالبانو د کړنو عادي سازۍ ته کار کوي. د افغان نیوز قدرمن لیدونکو ښه راغلاست د نن ورځې مهم خبر ته. په جمهوري نظام کې د چارو د ادارې عمومي رئیس فضل محمد فضلي وایي چې یو شمېر کسانو د طالبانو د کړنو د عادي سازۍ پروژې اخیستي او دغه راز طالبان د نن افغانستان کې د جنسیتي ښوونیز نظام په عادي کولو بوخت دي. نوموړي پر خپله ایکس پاڼه لیکلي طالبان په افغانستان کې د یو جنسیتي ښوونیز نظام په عادي کولو بوخت دي چې ولس او نړۍ ته قناعت ورکړي چې دا یوه نورماله پدیده ده. د غرض دې سره موازي د تیرو 20 کلونو په پروژو روږدي افراد بیا د طالبانو د کړنو او څیرې عادي سازۍ ته کار کوي. د جمهوري نظام دغه چارواکی همداشان وایي چې نړیوال زبر ځواکونه د طالبانو د کړنو د عادي سازۍ دغه پروژیان تمویلوي او بیا یې په نړیوالو سټیجونو سختو شرایطو کې د بشري فعالانو او اتلانو په توګه مطرح او عادي کوي. هغه ټینګار کړی دی چې ټول باید د خوږو الفاظو شاته پټ دغه دویمې نامشروع سوداګري ډلې او د هغو نړیوالو قراردادیانو ته واوسیږو. دا و د نن شمول شوی ویډیو. که غواړئ نور تازه او مهم خبرونه ترلاسه کړئ نو همدا اوس افغان نیوز یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښې چارې ښه وخت.